वीडियो स्टार्ट हो हाँ दावला देखो लग पलंडोरा हाँ दा स्टार्ट है आ दा स्टार्ट है खदा चीज़ देखा ना दा सीधे उठी हॉस्पिटल दे न्यू बिल्डिंग देखा ना हाँ जी दा जुड़ी की ठीक था हाँ जी आ दा महामक चीज़ देखा ना दा دا مخامخ چې ده کنه دا ته زباد دي ته ټیک ده زباد ها دغه کوټه را باندې راځي او خکافي باندې پکې کنه جی دا دینه علاوه دغه سیټ ته تاسو را کیمرا ونه سي کنه ها دغه چنارن چې ښکاری کنه دا ګول ټیک ده ها دا خزانه وای دا د سټیټ چې ده کنه سټیټ ها پرنسلی سټیټ چې بوته کنه وای د سوار کنه جی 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 دا دا وو چې ده کنه دا وو دغه ده اباد کڑی لگا دے کنا ہاں جی ہاں دا دی بلڈنگ کلا وسم کا سٹارٹ تے دا انڈر کنسٹرکشن دے کار پک سٹارٹ تے او سپورے جی جی اور 2012 کے چے کنا 2012 کے بعد ان شاء اللہ کمپلیٹ سی کمپلیٹ سی دیکھے بیا نیو پوسٹ نمبر ہو جی ہاں جی ہاں ہاں دیکھے بیا خبر ہے ان شاء اللہ سب بندو بس پک ہو جی دور تے ہاں جی دا صحیح دور تے دیر ٹریفک تے دیر سکا ایسے ٹریفک تے ہاں جی دستن دسر جی داستن چیزه کنه دا دغه دا زوم وته وی دا دغه کنه موبایل موبایل نتورک ته نتورک ته حاضر کنه دا زوم وره ها ډیر ښه کنیکشن خو خیر بار هر منه جی جی نو زوم ها زه خیر دی خیر او دا دی خیر کی دا وړي زما خلک کافی ده بندګه برا دا اپ دی باندې پدی باندې